السلام عليكم. دا په بریکوټ کې کلوشې دې د ماشومانو لپاره او دا ټیکټ ګر دے دې نه مخکې چې دا څونه ځای کنه دا ناشته دا پکې د ټیکټ نور کوي ته کی ته مطلب چې کم دغه دا ټیکټ والی بیا وای دا گیټ ته په دې گیټ باندې براشي دا مخامخ اوس ګوره ماشاءالله زما چینل وقار علی خان 1957 لایک کوي سبسکرایب کوي مخکې شیر کوي او ستاسو ته ادي سایډ ننور دی دا هغه سایډ نه درته را تاویږم پی کنه بیا تاسو ته خیم ها پوره ډیر لوی دغه رخ شوی هسې خلک ډډه هاري او دغه ته ځي وګوره وګوره یار هغه فور لیډیز را روان دي او د سیدي طرف وګوره دا یو دغه بل دا پیالی هغه ټرین سلمانو قاسم هاشم دلی گرزی یہ تو کی دا داچ دے دا ٹرین ہاشم قاسم سلمان دیوروان دی دا قاسم سلمان قاسم هاشم دا لپاس فون دی فیملی اسپیشن کردی دا ٹرین دے لپاسا رے لپاسا ٹرین آگا ودې نور سایت ته تیار ده هغه کشته دغه بل چې دی نو دا هم یو دغه دی پکې نور پریوتو بیا به خشي مخامخ بیا ښکاري ټول ها دغه زنګو دا ټرین هغه بل دغه د دن ټیکټونه چې تعالی دغه دی دا سلمان دلی ټیکټونه راواغیستل قاسم هاشم کمی تک ٹرین تے کھیجے ٹرین تے کھیجے زے ٹرین تو کھیجے اور اگے بے بل سے دگی زے لو بیا ول نور زہ زے دا اورے گرا زہ کنا تے لگ ودری گدا دے قاسم هاشم دا اسی شے دے دیتے کھیجو ٹرین تو جا زی ٹرین تو کلر کلر کھیجے ارتا ہوں شیشا بھائی دا گو رہے دا ڈیر خدا کا کلو شیر یار اس مطلب ہے جی نہ دا ڈیر مزیدار دے ڈہرے دا کی نا خدا ڈیر خدے یہ فرنٹ کی کی نا وہ چکاری دا اس پہ دا ٹرین قاسم اس سلمان و سرم کی ناستو دا گورو سنار پریو جی دا رو رو بیا لائٹس دی کانشی
دغري روان شو. ماشومان بگی خطوی خطوی چطو چطو گردی دا پا بریکوٹ که دی گل آباد که او سوک چی بیارا زینو آسی دیر خواه فیمیلی دا غده دا چی دیده که بتزان لا دا غده پارا کم ٹیکٹ را لی دا ٹیکٹ گر دا دام دی اگا باہر انٹری والا دی او دا چی دی دا دا غده جیس غده پارا با بیار کل اخری دا وګوره اکه زبردست دا وزدی دی نه راورسېدل بل پکې مې کې زیرواله والا پسې ودیگی زود ودیگی والا روالا زود از داو نشی